د لوی او مهربانه خدای په نامه ډیرو قدرمنو او ګرانو وطنوالو زما ګرم سلامونه ومنئ. قدرمنو وطنوالو د ادب او هنر زلان دستوري پروګرام بیا ستاسو د کورونو ملمه دی. دا پروګرام هر سه شنبه په یو نیمه بجه د نور تلویزیون په چپو کې لیدلی شئ. د دې پروګرام تکرار بیا د همدې تلویزیون په مخ د شپې په یو نیمه بجه د شپې په نه نیمه بجو لیدلی او اوریدلی شئ. ګرانو وطنوالو، مخکې له دې نه چې د نن ورځې پروګرام تاسې ته معرفي کړم، زه به د هغو قدرمنو وطنوالو نه د زړه له کومې مننه وکړم کومو چې له ما سره په ایمیلونو، تیلیفونونو او مخامخ تماسونه نیولی دي او ما ته یې خپل نیکې هیلې، نیک تمنیات او پیشنهادونه رالیږلي دي. زه د ټولو وطنوالو نه د زړه له کومې مننه کوم او خپل د زړه له کومې هیلې ورته وړاندې کوم او د ټولو نه ارزومن یم چې ما سره د دې پروګرام په نشر کې ملګري واوسیږي او ما په خپلو نظریاتو آګاه کړي. قدرمنو وطنوالو، نن د هیواد نامتو بچی، د هیواد هغه بچی چې موږ او تاسې د هغه په نامه افتخار کوو او موږ یې واقعا د ننګ او غیرت په چوکۍ کې نیولي یو. دا بچی چې د افغانستان ازادي لاسته راوړې ده او انګریزان یې شرمیدلي د دې هیواد نه ایستلي دي، دا بچی اعلی حضرت غازی امان الله خان دی. غازی اعلی حضرت امان الله خان د افغانستان د ازادۍ، پرمختګ او سوکالۍ ملي اتل دی. زموږ ګران هیواد افغانستان د تاریخ په اوږدو کې ډیر اشغالګران او چپاولګران لیدلي دي. ډیرو کوشش کړی چې دا غرنی غیور هیواد د تل لپاره د خپلې استیلا لاندې وساتي او د یو غلام ملت په حیث استعمال کړي، مګر له دې نه بې خبر وو. مګر دا اشغالګران، دا چپاولګران، دا انګریزان، دا روسان او غربیان له دې نه بې خبر دي چې دا لرغونی هیواد په هر وخت کې خاون لري، هیڅ وخت بی مالکه او بی خاونده نه دی پاتې شوی او په هر وخت کې ترې په میړانه دفاع شوی او دفاع یې کړې ده. یو د دغه نومیالیو اتلانو څخه د هیواد نامتو بچی، هیوادپال، توریالی، اتل غازی اعلی حضرت امیر امان الله خان دی. د لوی احمدشاه بابا د پانی پت د فاتح د روخان دورې نه وروسته د نومیالي اتل غازی امیر امان الله خان د پادشاهي لس کلنه روخانه دوره ده چې د افغانانو د غیرت او ازادۍ چیغې د هند په لویه قاره کې د انګریزي استعمار او استثمار او چپاولګرۍ پر ضد پورته کړه او تر هغه وخته پورې ورسره وجنګېده تر څو چې د افغانستان پوره ازادي پرې ومنله. نو په دې سبب د وطن زړور او ځوان نسل یې په ډېره درناوی یادوي او نوم یې په قدر او حرمت سره اخلي. اعلی حضرت غازی امان الله خان د دې وطن سرتیری بچی، هغه زوی و چې څو کاله، یعنی څلور نوي کاله پخوا، کله چې انګریزي استعمار، انګریزي استثمار دا وطن
د خپل تسلط لاندې راوړی وو، نو دا غازی بچه کله چې آزادۍ تر کله چې پاچاهۍ ته رسیږي، نو د خپل ملت په زور او په مټو یې دا وطن د هغو چپاولګرانو نه آزاد کړ. وطنوالو، وای چې د ملت زور، د خلکو زور، د خدای زور دی. نو که څوک په دغه زور ایمان ولري، هیڅ کلن به ځان ته پاته نه شي، ځکه دا خلک دي. د هغه دورې نه وروسته موږ او تاسو بیا ولیدل چې روسانو زموږ تاریخ ونه لوسته، زموږ تاریخ ته یې ونه کتل، چې د اعلی حضرت امان الله خان غوندې نور شجاع بچن پیدا کیږي، راپورته کیږي او د دې وطن د آزادۍ لپاره سره یو موټی کیږي، او په 12 کلن جنگ کې یو سوپر پاور ته ماته ورکوي او تر مسکوه پورې ځغلوي. وطنوالو، انګریزان هم همدغسې وو. انګریزي قدرت په هغه وخت کې د لوی هند تسلط په لاس کې و. پاکستان وجود نه درلوده او په نړۍ کې د اروپایي هیوادونو نه بیا تر امریکا او امریکای لاتین پورې په افریقا کې دا ټول امپراتوري د انګریزانو وه. دغې لوی امپراتورۍ ته په افغانستان کې ماتې ورکول آسان کار نه و او نه دی. مګر د افغانستان غیور ملت، د افغانستان شجاع ملت، د قهرمان امان الله خان په مشرۍ راپاڅېده او دغه انګریزي ببر کاغذي ته یې داسې شکست ورکړ چې تر اوسه پورې د دوی په زړه کې هغه تاریخي ماتې ده، او هغه داغونه یې لا تر اوسه پورې په زړه کې دي، او هر ورځ راځي نن هم ګوري په هغه ځایونو کې چې دوی شکست خوړلی دی بیا قدم دي، او دوی فکر کوي چې ولا دا ملت به د دې ملت نه به موږ اوس انتقام اخلو. مګر په دې پوه نه دي چې هر ورځ ګرچې ځینې غلامان نن شته دی چې د دوی د غلامۍ حلقې په غوږونو کې اچولی دي او د دوی ډول ته غږیږي، مګر ملت د دوی سره یو ځای نه دی، او ملت هره لحظه انګریزانو ته دا اختار ورکوي چې که تاسې ونه وتلی نو ستاسې ورځ به د هغه وخت نه چې موږ درته یو وار شکست درکړی بیا به بتره کو، او د روسانو نه به بتر وباسو. ګرچې دوی راغلل، دوی خپل شوم اهداف سرته رسول او تر یو اندازې پورې ورسول، او هغه دا چې زموږ د هېواد یورانیم دغه غلو په غلا یوړل، زموږ لاجورد، زموږ طلاګانې، زموږ کانونه، معدنونه دوی په دغه 10 کلن جنګونو کې چې دوی هلته دي چور کړل. مګر دا وطن څوک نشي هضمولی. د دې هضمول ډیر سخت کار دی، ځکه چې موږ په قومونو ویشل شوي یو. په موږ کې نور ډیر درزونه د پښتو، د فارسی، د مذهبي، لکه د شیا، د سنی او د نورو تبعیضونه اچول شوي دي. مګر کله چې موږ د خپل وطن آزادۍ، د خپل وطن سوکالۍ او د خپل وطن یووالي ته راځو، ټول سره لکه یو موټی غوندي یو، ځکه زموږ د وطن ساختمان، زموږ د وطن جوړښت، د افغانستان نقشې ته وګورئ، هغه د یو موټی شکل لري، لکه لاس چې موټی کې
دغه سی یو شکل لري او په دغه خولي باغ کې په دغه خولي باغ کې ما په سلهاو کرت د نور په تلویزیون کې په نور کانفرنسونو او میټینګونو کې دا ویلي دي چې افغانستان د ګلونو یو باغ دی په دې کې پښتانه ګلونه تاجک ګلونه ازبک ګلونه ترکمن ګلونه ایماقي ګلونه پشایی نورستانی او داس نور ګلونه شته دی که چیرې په باغ کې یو ګل وسیږي یو سپین ګل وسیږي دا باغ دومره لذت نه لري د باغ رنگینی د باغ ښایست په ګلانو باندې دی چې مختلف ګلان پکې اوسیږي او دا وطن زمونږ د دغه ګلانو یو تجمع ده یو تشکل دی او موږ هیڅوک نشي جدا کولی په دې دې ټول داخلي او خارجي دښمنان آګاه اوسیږي ګرانو وطنوالو اوس به یوه لنډه وقفه ولرو دغه وقفه د نور تلویزیون د اعلانونو په خاطر ده نو لطفا خپل ټول اعلانونه د نور تلویزیون دا تلویزیون ستاسو خپل تلویزیون دی قدرمنو وطنوالو بیرته راځو خپل پروګرام ته او دا پروګرام د وطن د نامتو اتل د وطن د نامتو بچی زړور غازی امان الله خان په حق لري ما وویل چې د لوی احمدشاه بابا د پانی پت د فاتح د روخانی دورې نه وروسته د نومیالی اتل غازی امیر امان الله خان د پاچاهی لس کلنه دوره ده چې د افغانانو د غیرت او ازادۍ چغې د هند په لویه قاره کې د انګریزي استعمار او استثمار او چپاولګرۍ پر ضد پورته کړه او تر هغه وخت ورسره وجنګېده تر څو چې په دوی د افغانستان پوره ازادي ومنله او قبوله یې کړله نو په دې سبب د وطن زړور او ځوان نسل په ډېره درناوی سره یادوي او نوم یې په قدر عزت او حرمت سره اخلي دغه نومیالی غازی د مشروطه خواهانو دویمه ډله منځته راوړه او هدف یې همدا و چې د وطن زامن د ډیموکراسۍ د اصولو سره آشنا کړي اعلی حضرت امان الله خان یو دیموکرات پاچا و دغه پاچا د ټولو قومونو د ټولو اقوامو سره یو ډول رویه کوله ټول ورته ګران و او ټول ورته د یو باغ د یو بڼ ګلان ښکارېدل د ده لور هندیه کشره لور هندیه څه موده مخکې فریمان ته راغلې وه او هلته ورته افغانانو یو لوی مجلس نیولی و نو د لور مهم خاطرات کله چې ترې وپوښتل شو د اعلی حضرت غازی امان الله خان په هکله هغې وویلې چې زما پلار دا د هندیه اماني خبرې دي هغې ویل چې زما پلار ته د وطن ټول بچان ډېر ګران و او همیشه به کله چې زمونږ سره خبرې کولې یا مونږ ته به د وطن کیسې کولې نو ده به ویلې چې دا هر قوم او دا هر شخص د دې وطن یو ځان ته خصوصیت لري یو ځان ته میړانه لري یو ځان ته غیرت لري او یو ځان ته وطن پالنه او د وطن دوستۍ احساس لري د ټول وطن ګران نو مورخینو هم لیکلی دي چې ده به ویل چې یا به ځان ترېنه قربان کړم یا به خپل جانان کړم ده ته خپل جانان څوک و
د تخپل جانان خپل وطن و خپل ټاټوبه و خپل هیواد و. نو دغه فرد به په دری هم د ځان سره زمزمه کوه او ویل به یې چې یا جان رسد به جانان، یا جان رسد به جانان، یا جان زتن براید. وطنوالو، تاسو خو نن یو غیرتی پیدا کوي په افغانستان کې چې دغسې خبره وکړي او په دغه میړانه د خپل وطن لپاره سر په لاس ودرېږي. زه فکر نه کوم دغه په پیسو مینان، دا د ډالرو غلامان، دوی هیڅ کله دغسې احساس نه لري او دوی په همدې فکر کې دي، چې څنګه دا چوکیګانې وساتي. وطنوالو، زمونږ د هیواد د دغه حکومت یولس کاله وشول. تاسې وګورئ، هر یو چې کابل ته ځي بیرته راځي، پوښتنه ترې وکړي چې په کابل کې څه تحولات راغلي دي. نو سر درته خوځئ چې وروره، خدای دې د دې وطن مل شي. په کابل کې یو سرک هم جوړ شوی نه دی، سم ټول کندو کپر دي. کوم چې جوړ شوی دي، هغه هم داسې نه و جوړ شوی چې یو کال دې دوام وکړي، ځکه چې په کې رشوتونه اخیستل شوي دي. پیسې د جنګ سالارانو جبونو ته تللې دي، پیسې د وزیرانو جبونو ته تللې دي. هر وزیر چې نن وګوري په خارجي بانکونو کې په میلیونها ډالر ذخیرې لري د خپلو کورنیو لپاره. له حضرت صاحب صبغة الله مجددي نه بیا تر احدي پورې چې وزیر د مالیه و، دا هر یو چې وګوري ځان ته یې قصرونه جوړ کړي دي. جنګ سالاران خو څه کوي؟ جنګ سالاران که نومونه یې واخلم، نو د نور تلویزیون یو پروګرام ورته ضرورت دی. دغه ټول ځان ته په افغانستان کې قصرونه جوړ کړي دي، باډي ګاردان لري، او په اصطلاح د یو جنګ سالار لیدلو ته باید یوه هفته انتظار وباسي. حال دا چې دلته په امریکا کې ته کولی شي چې په دوه ورځو کې ټول پیپرونه ډکې او اوباما وګوري. وطنوالو، دغه جنګ سالاران، حضرتان، ملایان او روحانیون د دې وطن د پاره کار نه کوي. دا هر یو د خپل جب د پاره کار کوي، د خپلې کورنۍ د پاره کار کوي. نو وطنوالو، موږ به څنګه په دې خلکو باور وکړو، ایمان به ولرو، او یا به د دوی نه دا توقع وکړو چې دوی دې د افغانستان په باره کې فکر وکړي؟ نو بیرته راځو اعلی حضرت امان الله خان او د ده د ژوند کارنامو، سوانو او افکارو ته. دغه نومیالی پاچا د هیواد د ازادۍ قهرمان او ملي اتل د اعلی حضرت امیر حبیب الله خان په کورنۍ کې د جون د میاشتې په لومړۍ نیټه د پغمان په ښکلي دره کې سترګې دنیا ته پرانستې وې. دغه غازی د امیر عبدالرحمن خان لمسی، د امیر محمد افضل خان کډوسی، د امیر دوست محمد خان کوسی، د سردار پاینده محمد خان کودی دی. سردار پاینده محمد خان بیا د حاجی جمال خان بارکزی زوی دی چې د لوی احمدشاه بابا هم عصر و هم زمان و. اعلی حضرت غازی امیر امان الله خان د خپل پلار او نیکونو په شان د خپلو کورنیو په جنجالونو کې ځان اخته نه کړ. د ده نیکونه چې هر څنګه وو، هر څه چې کړي وو، هغه د هغوی کار و. اما دا یو وطن پرسته شخصیت و، ده سره د خپل وطن مینه وه. ده ځان په هغه جنجالونو کې اخته نه کړ. نو همدا و چې د امیر دوست محمد خان نه تر عبدالرحمن و حبیب الله خان پورې انګریزان زمونږ په هیواد کې تلل راتلل، او دغه پاچایانو ته
مستعمری معاشونه ورکول. ګرانو وطنوالو، زمونږ د پروګرام لومړۍ برخه په همدې ځای پای ته رسیږي، او د دې پروګرام بله برخه به په راتلونکې هفته کې تاسې واورئ. بله برخه د اعلی حضرت امیر امان الله خان د کارنامو په هکله ده، د وطن په هکله ده، د وطن ته د خدمتونو په هکله ده. نو ګرانو وطنوالو، لطفا لطفا دا مه هیروئ او زموږ سره اوسیږئ. د پروګرام په اخره کې به یوه ملی او وطني سندره د وطن په خاطر واورئ. تاسې ټول په لوی خدای سپارم، زموږ پروګرام په همدې ځای سرته رسیږي. د لوی او بې زواله رب په نامه، ډېرو قدرمنو وطنوالو، زما ګرم سلامونه، زما د زړه له کومې ګرم سلامونه ومنئ. وطنوالو، د ادب او هنر ځلانده ستوري پروګرام بیا ستاسې د کورونو مېلمه دی. دا پروګرام هره سه شنبه په یوه نیمه بجه د نور تلویزیون په مخ لیدلی شي. د دې پروګرام تکرار بیا د همدې تلویزیون په څپو کې د شپې په 9:30 بجو کتلی شئ. قدرمنو وطنوالو، مخکې له دې چې زه د خپل پروګرام په پیل شروع وکړم، نو د هغه قدرمنو وطنوالو نه باید د زړه له کومې مننه وکړم کومو چې له ما سره په تیلیفونونو، ایمیلونو او مخامخ تماس نیولی او زما د پروګرام په هکله ما ته خپل نیک نظریات، نیک پیشنهادونه او انتقادونه را لیږلي او را کړي. زه د خپلو ټولو وطنوالو نه هیله من یم چې ما سره د نور تلویزیون په feedback@noortv.com کې تماس ونیسئ، او دا د دې دپاره چې د نور تلویزیون خلک هم په دې پوه شي چې دا پروګرام څومره لیدونکي، څومره اوریدونکي او څومره وطنپال لري. ګرانو قدرمنو وطنوالو، نو لطفا زما سره د نور تلویزیون د لارې نه تماسونه ونیسئ. ما تیره هفته تاسو ته وویلی چې زما د پروګرام پاتې برخه د غازی اعلی حضرت امان الله خان د افغانستان د ازادۍ، پرمختګ او سوکالۍ د لوی اتل په برخه کې ده. ما تر یو حده د ده په شخصیت، د ده په کارنامو، د ده په وطن پرستۍ خبرې وکړلې، او د دې د په ژوند او کارنامو خبرې کول څو پروګرامونه غواړي، او زه به کوشش وکړم چې د ده د ژوند زیاتره مهمې برخې تاسې ته وړاندې کړم، او دا درته معرفي کړم چې ده د افغانستان د پرګنو په هکله څه فکر درلوده، د ښځو او نرانو د مساوات په هکله څه فکر درلوده، او هغه مزخرفات چې د دین په نامه باندې په جامعه کې روی کار شوي وو، لکه دا چې یوه کوچنۍ نجلۍ واده کول
او یا یو انجلی چې بلوغ ته رسیږي او ته واده کا نور تعلیم او تحصیل ته هیڅ توجه مکوه او دا شاته بیدار تکیه کیده چې دا اسلام دسی وای زه پوهیږم چې اسلام دسی وای لیکن اسلام نور هم نور څه هم وای اسلام وای چې ښځه او نر باید تعلیم یافته شي و ملا و په سترګو ړوند شي ته ولې په کتاب کې دغه ټکی نه ګورې او دې ته توجه نه کوې چې دغه علم په ښځه او په نر باندې فرض دی دا چې خپل زوی مکتب ته لیږي جومات ته لیږي ملاکیه درس پې وایي او لور دې په کور کې کینې چې لور یا په کور ده یا په ګور ده نو خدای دې تا په ګور کې او ته د دې لور نه دې مخکې ګور ته لاړ شي وطنوالو اعلی حضرت غازی امان الله خان د دغسې شیانو په مقابل کې قیام وکړ او وی ویلی چې هیڅوک نشي کولی یو انجلۍ چې اتلس کلنه شي ویني د هغې سره واده وکړي یو پنځلس کلنه یو څوارلس کلنه د واده په حساب و کتاب څه پوهیږي دا په امریکا کې که چیرې په زور دغسې ودونه کیږي دا ټول د ریپ په نامه باندې یادیږي او دلته پې پنځه کاله خلک قید تیروي وطنوالو تاسې پوهیږئ چې په دې وطن کې که ته شل کلن یویشت کلن دویشت کلن اوسیږي د پنځلس کلنې سره که ته جنسي روابط ولرې نو ته پې پنځه کاله بندي کیږي ته څنګه ځان ته دا اجازه ورکې چې په هغه غریب هیواد کې په هغه مظلوم هیواد کې ته د خپلو لونو د خپلو خویندو د خپلو لورګانو د تعلیم په فکر کې نه په دې فکر کې چې والله دا اوس پیغله شوې ده او دا مزخرف متلونه هم ورته راوتلي وو او ویل به یې چې که چیرې یو انجلۍ پیغله شي او په اصطلاح دغه شي نو دا باید حتما زر واده شي میړه ته ورکړل شي تر څو چې د دې افکار خراب نه شي او خدای ناخواسته دا فاحشه او یا نور شی نه شي که نران هلته هر څه فاحشه ګري کوي هیڅ پروا نه لري ځکه چې زوی د کور د پلار د کور چراغ دی دایلا بل شی ورته راایستلی او لور د نورو د کورونو چراغ ده وروره دغه چراغ خو پرېږده چې یو ځای ته ورسیږي تعلیم یافته شي تحصیل یافته شي او خپل حقوق وپیژني د دې نه ولې برده او غلام جوړې زمونږ میندې او خویندې لکه د بردګانو غوندې ژوند کوي د غلامانو غوندې ژوند کوي هر څه چې میړه وایي هغه به کوي دا د دې حق نه لري د دې حق نه لري چې بیرون ولاړه شي حتی په خپله خوښه دې ځان ته کالي واخلي په خپله خوښه دې ځان ته سودا واخلي دا کار په دې جامعه کې نشته د دې په مقابل کې چا قیام وکړه دغه غازی اتل امیر امان الله خان پس د وطن د ازادۍ نه وروسته دغه اصلاحاتو ته متوجه شو او وی ویلی چې ښځې او نر مساوي حقوق لري اما په هغې ځای کې همدغه حضرتانو همدغه سیدانو همدغه روحانینو همدغه ملایانو چې د ده په مقابل کې قیام وکړه دی د کافر په نامه معرفي که د ده ښځه ملحده معرفي کړه او وی ویلی چې دوی د اسلام ضد کارونه کوي نو راشئ اوس وګورئ په دې امریکا کې دا چې اعلی حضرت غازی امان الله خان په دې باندې کافر کېده چې ملکه ثریا خپل مخ لوڅ کړه نو اوس دا زموږ د ټولو ښځې دلته مخ لوڅې نه ګرځېږي نو که په هغه وخت کې هغه کافر و د هغه ښځه کافره وه نو موږ ټول کافران